پوره کې دروځي په حالت کې په لاس سره د شهوت پر کول څنګه دي او کله چې سخه دا غلطي وشي نو کفاره یې څه ده قدرمن دوستانو یو خروج ده او بل مونږ او تاسو د الله تعالی ډیر کمزوري بندګانیو نو ګناه خطا لمون سره تړل دي یو ورور پښتنه کړی دا چې دروځي په حالت کې یو انسان په خپل لاس سره خپل شهوت پر کې نو روځي څنګه ده روځي ماته دا او کنا او کچیرته دغه سي خطا وشي نو بیا به د دې پو کفاره کې شپې تر ورځې نيسي او کوي وازي همداوي نو موږ هم کوشش وکړ چې د مفتي صاحب سره هم پوښتنه وکړه او په دې اړه معلومات ترلاسه کړی دي ملګرو ښاغواړی چې تاسو یې هم په اړه پر معلومات ترلاسه کړی نو ویډیو ترپایو وګوري او د نوو داسې معلوماتي ویډیوګانو لپاره پښتون ټایم یوټیوب چینل همداو سبسکرایب کړئ قدرمن دوستانو په لاسره د شهوت پر کول لوبړی خو باید وای چې کروځوي او کبوزه د عمل ګناح حرام او ناجایز ده او په حدیث شریف کې وایي ذکر شوی نو هر مسلمان باید په هر وخت کې تریزان وساتی او کابل فرسوک دا ناور د ګناه عمل پر روژه کې د ورځې لخوا وکړي روژې ماته دا او قزای ب یوازي د حمدي وی روژې راوړي خو کفاره پرې نه لازميږي البهر رایق فتاوی التار تار خانيه جلد نمبر 3 او صفحه نمبر 323 نیوي قطروند سانو د دې سوال په اړه مونږ تدیر زیات مسجونه شو او مونږ ويل شو چې کدروجي په حالت کې د یو انسان سره داسې خطا وشي نو مفتي صاحب د دې په اړه څه نظر لري نو مونږ له مفتي صاحب څخه پوښتنه وکړه او د دې سوال په اړه مو دلته تاسو ته ځواب او پرم معلومات شریک کړم امید ده چې تاسو هم پرې پوه شئ وي یاستې که تاسو را داسې او د ته ورته نوري پوښتنه هم وی مونږ ته کمیټوکري مونږ به ان شاء الله د دې په اړه تاسو سره پرم معلومات شریک کړو او د دا نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو لپاره پښتون ټایم یوټیوب چینل هم دا وو سبسکرایب کړئ